رباب زیات تر ډیر خرسيږي رباب ډیر زیات خلک غواړي تبلم غواړي هارمونیم غواړي ډولکیم غواړي اوس ډیر کم شو بس وجه دا ده چې ډیجیټل سیستم یې دی سپیکر روډي میموري کارت پکې ولګي نو نه یې ډولکی ته حاجت راځي نه تبلې ته حاجت راځي نو بس هغه لګی و مونږ پرې خودو ته جوړی و خو بس مونږ جی دا هارمونیم کار کوا تبلم جوړا ہوا رباب کے مرمت ہم کا ہوا ستار ہم جوڑا ہوا مرمت پا کے کہو جیسے ڈھولکی مولکی شو تو موسیقی چ کم سامان دے نو آگے بانے لگ ڈیر مرمت پا کے کو لے شو نور دس ٹک ٹو کے چمبے ممبے خوادے خواسی جو نہ شو نو بس لگیا ہو جی اگر پل سر تندے وہ ہوا دا پٹی دا پلاسٹک میں جوڑی کی دا لاہور ناراضی ہے اور لڑگے دا شوے لڑگے ہم پکی لگی دا آم لڑگے ہم لگی ہے اور یہ باجا کے چیزیں اندر لڑکے لگی ہے بدا شیزو نے دیا مٹیریل چیزیں ڈیر انڈیا نہ راضی ہے ہاں تو خیر انڈیا بندہ تھا ڈیر سامان وامان پر دبئی راضی دا دا چیلی سرمندہ جی دا گجرا والے نہ راضی ہے دام تبلے کے لگی ہے اور چل کار عمدہ دے دے جی چیلی ہے سرمند نے بل کار پکی نیچ ترے گی بلا سرمند نہ لے گی صرف چیلے زمون دکان اول ڈب گرے کے ہوا 2004 کے میں حکومت ہوں آئی کہ زمون دکان مات سو اس وزی دو من گلتا نہ گیا دیکھو چترالی بازار کرا ہوا 2004-05 نہ چترالی بازار کی اتر اس وقت ہو رہی ہوا